بچه خان نړیوال پوهنتون تر اوسه درک نه معلوم ده، خو خوست میشتې د جوړېدو هیلې لري. خوست کې یو شمېر ځوانانو او مدني فعالانو د ملي سرپرست وزیر همایون قایمي په دې موخه وستایو چې د بچه خان نړیوال پوهنتون لپاره یې ډېرې منډې ترړې کړي. نو موږ نه یوازې وزیر صاحب، هر هغه څوک چې د خوست لپاره، هر هغه څوک چې د بچه خان پوهنتون لپاره، هر هغه حکومتي او غیر حکومتي اشخاص، افراد، هر څوک چې د شخصیتونه چې د خوست لپاره په بیلابیلو برخو کې مرسته کوي، کار کوي، موږ هغه ستایو. د ستاینې هغه د بچه خان پوهنتون نه د نوموړي ملاتړ او د هغې د پوره د ځمکې او د بودیجې د تهیې تدارک په برخه کې د نوموړي نه ستړي کېدونکې هلې ځلې وي چې موږ نن ورځې د پلمریت وړاندې لرو. موږ ته ښه ټول په دې پوهېږو چې جناب ډاکټر صاحب همایون قایمي د کابل دی، په کابل کې زېږېدلی دی، خوستیان غونډه یې په خوست کې جوړه شوې ده. دا یو ابتکار دی چې خوستیانې کوي. د کابل یو اوسېدونکی چې د کابینې وزیر دی او موږ ستیان غونډه په خوست کې نیسو. د ملي سرپرست وزیر ډاکټر همایون قایمي د ویډیوي پیغام له لارې خوست میشتو ته ډاډ ورکړ چې د بچه خان نړیوال پوهنتون د جوړېدو په هکله بلا نور هم خپلې هڅې او تلاشونه ګړندي کړي. ډاکټر محمد اشرف غنی د هدایت سره سم په خوست ولایت کې د فخر افغان او د سولې او ورولۍ د عدم تشدد سالار بچه خان پوهنتون د نړیوال جوړولو د کمیسیون مشري په غاړه لرم. درنو او عزتمندو خوستیانو، داد در کوم چې د نورو مسؤلیتونو سره سره زه په دغه مهم مسؤلیت تر پوره ته توجه او به ځانګړی وخت ورکوم. د بچه خان نړیوال پوهنتون به د افغانستان لومړنی نړیوال پوهنتون وي. په دغه پوهنتون کې د افغانان او نړیوال استادان تدریس کوي. دا بچه خان نړیوال پوهنتون په هکله له تیرو څو کلونو راهیسې اوازې خپرېږي چې ګویا خوست کې جوړېږي، خو تر اوسه په عملي بڼه که څه هم ظاهرا یې ځای معلوم شوی، خو بودیجه او نور مراحل یې لا هم نه دي طی شوي. خو هیلې شته چې دا نړیوال پوهنتون د ځوانانو د روزنې او فکري بدلون په جوړېدو کې خپل اغېز ښکاره کړي.